السلام عليكم. عثمان غني. عثمان غني. صدر صاحب وسنگ الله خير. وعليكم السلام. استاذ جي بي بي اي كنسل شو پدي اخلا استاذ ستا صورت دي. مونږ خو بسم الله الرحمن الرحيم. مونږ د پاره خوشاله خبر راي چې د قام د خدمت ته پاره د عوامو د خدمت ته پاره د دې موجوده سلیکټډ حکومت چار سمره انتقامی کار روان دی او برداشت کو کمی پور چې دای مونږ بالکل د حق आवाज او چتو همیشه د خپل خلکو سره یو او د حق لپاره به همیشه جنگي پرون ورکران چې ونه غډیر په غمو غوسه کې او سترایک کاو بیا تاسو هغه ته د کرونا وایرس او د نور دغه په حق له وی جره د سترایک به نه کو نو تاسو وسه هغه ته صحیح ہدایت ورکوي بالکل استعمال چې کم دی جی هغه جنرال د ټولو خلکو په مفاد کې چیرې استعمال کوي شي نیازی حکومت چی سمر دے چی سمر وزیران دی مار دا حق دا آواز نہ نشے منی کولا ان شاء اللہ ہر وقت بز دا پاکستان دا ټول خلکو دا حق دا آواز دا غریبانو پور دا کوما او دې زما دا حق آواز هیڅ چره نشي بندو هیڅ چره دا بوکس کې سونه راغی بوکس کې سونه دی بوکس کې سونه راغی او ان شاء الله موږ نه جنې رغو نه بل سره یو ګنا بل سره عدالت کې به دا جالي کې ان شاء الله جالي ثابتو په عدالت کې به ان شاء الله دا جالي ثابتو او ان شاء الله ډیر زر به موږ د قوم په مخ کې بیا سخرو ان شاء الله دې ارمان ما پوره نشي ان شاء الله.